طریقت سمر خدمات کړو او کول به والله تعالی دې له جدا شان کم دی اور کړو ډیر یو خسته طریقې سره والله تعالی دې دې چې کړه دا وفات دا زونه بار یو ډیر لوی چې کم دی صدمره ډیر لوی صدمه چې کم دی غي بچر مشر حضرت مولانا حافظ رشید احمد صاحب دعوت برکاتہ العالیہ ان شاء اللہ اگلے بچے کم دے